بسم الله الرحمن الرحیم. زما تورزنه شمشیر زنه با همت پلاره بیرغ نخان شمله دی هسکه تر قیامت پلاره. دا خو اوږده کیسه شپه تر سهاره وکړه ما ته زما د ازادۍ قصه له سره وکړه. غوږ شئ چې دا لوی احمدشاه د که خوشحال غږیږي سید اکبر خان که سید جمال غږیږي وایي چې موږ تر شا نه توپونه جازونه پرېښي موږ په میراث کې کتابونه تعریفونه پرېښي نه چا په سوال نه چا سوغات کې ازادي راکړې نه چا خیرات نه چا زکات کې ازادي راکړې. دا په خپل کور کې لاس تر زنې مېلمانه څه کوم دا په خپل کور کې لاس تر زنې مېلمانه څه کوم زه ګلبسرې او شلغمسرې پښتانه څه کوم دا په خپل کور کې لاس تر زنې مېلمانه څه کوم زه ګلبسرې او شلغمسرې پښتانه څه کوم څه مې بندلې دي څو نور مې ابادار پکار دي ګرځم ملګرو څو سړي رانه د کار پکار دی وی خال لازم څرې ګروان د تار وسته لګوم زه اوس په خپو ولاړ یم ته د ځان پوښتنه کوم د دې هېواد جغرافیه او تر سستانه پورې بیا د چمن او تر خوشحالغړو بلوچستانه پورې شاید چې بیا د ازادۍ په مقام کې شور غږیږي ښکارېږي نه خو په سینه کې مې اور بلیږي ستا پر کورو ویشت ټټر بلا واخلم د ازادۍ مات شوي سر بلا دې بیا واخلم. ملالۍ ډېرې دي خو ستا هغه ټپه ګرانه ده بې له ټوپکه تر دا ملک کې ګزاره ګرانه ده او زه د خپه یم خو له ټنګ سره لالي سمه وي چې ازادي وي او له سیل سره سیالي سمه وي همدومره بس نور څه ویلو د حاجت نشته دی پر مخ د ځمکې له دې پورته بل نعمت نشته دی. نیمځالی عمر په ټپو یا قربان تېروم نیمځالی عمر په ټپو یا قربان تېروم زه لږ په ځان جړم او زه د خپل ګروال نمدوم تشه اوجه څه کړم ستار منګې یاران نشته سک وچکالي د نن منه کرو باران نشته ما وکرلی ما خپل فصل په تاوانې ورېږدو پوره مو نه کړلو ما خپل اعمال پرېښو خو د خېټې غم دی مجبوري د ملا ځانه سم سهار وختي د مزدورانو چوک ته ځانه سم ګوندې پیدا کړه مزدوري ښه لادي شو لزم سویمه ورځ ده چې خالي لاسونه کور ته ځمه خو نن چې ادلم مکۍ ویل په کور کې اوړه نشته دی د کمکۍ تبه ده وړې او نور خواړه نشته دی دا ما وژلې ده کمکۍ زما له غمه مړه شوه د یوې مڼۍ خېټه ډوډۍ په تمه مړه شوه چې د خوارانو وبلوسو اخ پیهان نه اوري دوا کاڼه دي دا غوږونه بازار نه اوري پخوا لمدې وي خو اوس برګو کوبه نشته دا زړونه کاڼې دي دې سترګو کوبه نشته. زه اوس څوک نه لرم چې شهر ته نارې نه وهي څوک پاتې نه دي زما په رقم مې د غارې نه وهي زه اوس کور شوی یم غوږو ته مې جرس نه رسېږي غم دومره سخت کار دی چې د غم راباندې وس نه رسېږي.